لپاره تاسو وګورئ د مردان جیل ته لاړ شئ، معمولی معمولی جرمونو کې خلک په دې جیل کې پراته دي، او وایي چې غټ سړی پکې یو نه، او وایي چې بیا کله منې شوم او اسمبلی ته رالم دوی ما غټ غټ غله او غټ غټ ډاکوان په نیشنل اسمبلی کې ولیدل. اصل خبردار چې غټ غل اسمبلی ته ځي او وړوکی غل جیل ته ځي، نو بیا به د ملک دا حالي کوم چې اوس ته د ملک دا حال دی په دې نه کېږي. ټول دنیا په دې یوې خبره باندې صرف ځان پوهېږي، په ټول دنیا کې که ترقی کېږي هغه صرف او صرف د یوې وجه باندې چې د طاقتور او د زورور د دې دواړو او بل طرف ته د کمزوري او د غریب سړي د دې دپاره به یو قانون وي چې کله د قانون په ملک کې یو که ملک به په بره ځي، خو د مالدار سړي دپاره، زورور سړي دپاره، طاقتور دپاره بل قانون او د غریب سړي دپاره بل قانون، نو دا ملک ترقي نشي کولی، دا ملک به په لاندې باندې راځي. چې نواز شریف د ډاکې وایي، زرداری د ډاکې وایي، هغه دې په محلونو کې اوسي، د هغه د اربونو روپو جایدادونه په ټوله دنیا کې اخر دی، او غریب سړي معمولي جرم وکړه هغه دې جیل ته ځي، نو په دې کې پاکستان ترقي نشي کولی. کرپشن او بل خوا ترقي دا یو ځای نشي چلېدی، یا به دا ملک ترقي کوي او یا به په دې ملک کې کرپشن ختمیږي. په دې وجه باندې زمونږ د حکومت زه دا وایم چې 100% نه 100% مونږ هم لاغه نه دي چیف کړی، چې څه زمونږ خواهش دی یا چې څه د پاکستان تحریک انصاف منشور دی 100% هغې ته نه وو رسېدلی. خو کم از کم یوه غټه خبره چې دلته ذکر وشو، د هر یو حکومت لومبی زیمواري هغه دی د خپل شهري د جان و مال حفاظت، هغه د عزت حفاظت، دا لومبی زیمواري د حکومت. او چې په تېر دور کې به تاسو کتل د انپی په حکومت کې چې دروازې به دماکي کېدې، دروازې به خلک بازار ته د دماکو د لاسه نشو تللی، او پس د ماښامه چې به کور ته راتلل نو په لاره کې به ورته شوکمار ناست و. مونږ سره په خپل حلقه کې یو زمونږ یو شمولیتي پروګرام و، نو په هغې کې یو مشر و جومات امام و راپاڅېدی، وزه یو څو خبرې کوم، هغې یو څو خبرې شروع کړې. نو هغه وایي چې یو څلور پنځه کاله مخکې هغه وخت ځان ته رامخې ته کوي، وایي څلور پنځه کاله مخکې په لاره تېرېدم د ماښامې، نو په جیب کې را سره موبایل و، یو څو کسانو شوکمار ودرولم، نو یو موبایل هم رانه واخېسته او یو دوه زره روپۍ مې هغې هم رانه واخېستې او یو دوه څپېړې مې لګاو کړه. نو ما هغه کسانو کې ورته یو کس وایي چې هلکه وښې مه پیسې ترې واخلې، وښې مه استاد جي د جومات امام دی، او وی اوس که ماښام وي که ماسخوتن وي هر څه ټایم چې وایي ښه په ډاډه زړه باندې کور ته راځم، په جیب کې را سره پیسې وي، موبایل وي، او وایي شکر دی اوس رانه څوک په لاره باندې پیسې یا موبایل نشي اخېستی. لومبۍ د حکومت ذمواري چې امنومان ته وګورئ، غریب سړی، شریف سړی، هغه خوشحاله دی، بدماش خپه دی، غل ډاکو خپه دی، چپړ به چلو هغه خپه دی، د چرسو د هیروینو خرڅولو والا خپه دی، خو کم از کم شریف سړی، غریب سړی، عام سړی دا خوشحاله دی. او د حکومت کار څه دی؟ د حکومت کار زورور سړي سره ودرېدل نه، د حکومت کار کمزوري او غریب سړي سره ودرېدل د حکومت کار دی. اصل دا هغه کار دا دی. نو دا اوس چې دا مجاهد خان وایي چې دا بیا را برسېره شوي دي، او بیا وایي چې پښتو او پښتون او بابا او بیبي او خطره له ډېره لویه خطره ده، وایي وایي شا به پښتنو یو شی وایي پښتو ته خطره ده، وایي روکېږو. زه دې زړه کې وایم چې روکېږې نه، روک شوی یې، د دې نه علاوه نور څونه روکېږې، روک شوی یې. او چاته وایي وایي بیا له په تاسو باران را روان دی. زه دا وایم چې کم از کم دې خلکو لا د شرم مقام دی چې د پښتو په نوم باندې ووټ اخلي او ځان ته د پښتون مشر وایي او ځان ته د پښتون لیډر وایي. نو زه دا وایم
چې بوزدل سړی غل سړی ڈاکو سړی هغه د پښتون سړی لیډر نشي کېدی نر سړی به د پښتون لیډر چې په 3 لک روپۍ باندې سپی پوست خرڅې او د کلاسپورټ پوستونو ته خرڅې او ته ځان ته خان وې ته ځان ته د پښتون لیډر وې نو پښتون سړی داسې خپل لیډر نشي برداشت کولی دا د پښتون لیډر نه دی انشاءالله دا چې کوم را روان وخت دی نو زه یم پرېږده چې کړېږي پرېږده چې کړېږي چاله 500 روپۍ ورکوي جنډاو لګوه چاله 1000 روپۍ ورکوي چاله 500 روپۍ ورکوي ویچې وکړه پروګرام وکړه او څه هغه یو څو زاړه خلک دي ورسره عمه هغې ته بیا بیا ټوپې په سرۍ میدانو شامل شو عمه ته خلک دي بیا بیا ټوپې شاملوي په سرۍ میدانو شامل شو زه دا وایم چې انشاءالله د عمران خان یو زبردست کمال چې هغه د خپل دی د پاکستانی قوم سره چې هغه کوم کمال کړی دی هغه دا دی چې هغه په دې پاکستانی قوم کې شعور پیدا کړ هغه په دې پاکستانی قوم کې دا شعور پیدا کړ چې دا ستاسو ملک دی را پاسه د دې خپل ملک تپوس وکړي انشاءالله تعالی دا ګورې دا چې کومې خبرې ته ما وکړې چې دا فلانی کار فلانی کار فلانی کار دا زما احسان نه دی دستاسو پیسی دی دا مچ ستاسو په پیسو ما چلیږي دا خلک تنخواګانې دا پولیس دا ډاکټر دا انجینیر دا هر سړی تنخواه ستاسو په پیسو باندې دی تاسو په هر چی کې ټیکس ورکوئ دا مچ ستاسو په پیسو ما چلیږي